د متحده عرب اماراتو پښتنو په شارجه کې د خیبر پښتونخوا د نوم په خوشحالۍ کې ډېر درون جشن اومانځه چې پکې د اماراتو پښتنو سره سره سینیټر عبدالنبی بنګش او د عوامي نیشنل پارټۍ ستر مشر اسفندیار ولی خان ګډون وکړ. اسفندیار ولی خان په خپله وینا کې صدارنګې وې: داسې سیاسي قیادت پیدا شوې دی چې د هغې نظر دې څلوېښت کاله پنځوس کاله شپېته کاله لرې لګي، نو هغه صرف او صرف دا دوه انسانانو، دریم په پاکستان کې داسې انسان نه دی پیدا شوی. نه د بوټي په کر کې زما سلاس شته، نه د بوټي په لویولو کې زما سلاس شته، نه هغه بوټي دې حد ته رسولو کې زما سلاس شته چې هغه دې میوه ونیسي. هغې بوټي له باچا خان بابا او د هغه ملګرو په خپلو وینو باندې اوبه ورکړي. خو بیا یو خبر ارته کوم، د خوشحالۍ مقام دی ځکه چې د پلار نیکه هغه جد و جهد ځای ونیو چې دا اوسې نوم پښتونخوا شو. دا چې څه ګټي په هغې صرف او صرف د پښتون د بچي حق دی، د بل چا حق منلو ته پېنه یو تیار. کیمرمین ندیم سرا، فهمید خان، شمشاد ٹیلی ویژن نیوز، شارجہ.